لخکری پیشوګې ستاسو د جوارو بوټو ته نقصان رسوي یا په بعضې حالاتو کې پورا د جوارو فصل هم تباه کولی شي. لخکری پیشوګې د ژوند څلور حالتونه دي، یعنی انډه پیشوګې، پیوپا یعنی ساکن حالت، او ځوان یعنی د الوتو حالت. فصل ته نقصان د پیشوګې په حالت کې رسوي. د دې پیشوګې د نقصان نه د بچ کېدو دپاره د زهرو نه علاوه نورې هم مختلفې طریقې شته دي. بهتره دا ده چې مختلفې د بچاو طریقې په یو ځای استعمال کړی شي. جوارو د فصل د بچاو دپاره بهتره دا ده چې په وخت نگرانی وکړی شي او په وخت د بچاو طریقې استعمال کړی شي. تاسو لا پکار دی چې د خپل ټول پټی نگرانی وکړئ، او که ضرورت وي نو د فصل د 15 فټه لوړېدو نه مخکې ماحول دوست زهر استعمال کړئ. په دې ویډیو کې به موږ تاسو ته ښیو چې د دې پیشوګې پیژنګلو به څنګه کیږي، د پاره د دې چې تاسو خپل فصل او خپل ځان د نقصان نه بچ کړئ. د نگرانۍ طریقه دا ده چې ټول فصل صحیح طریقې سره وکتلی شي، او د دې پیشوګې د وجې د شوي نقصان نښې وکتلی شي. دا پیشوګې زیات در د شپې په وخت کې نقصان رسوي، دې وجې نه د ورځې په وخت کې د دې په نظر راتلل مشکل وي. د جوارو فصل ته پیشوګې نقصان رسوي، او پیشوګې چې څومره ورکوټي وي دومره په اسانه قابو کېدی شي. انډو نه تازه راوتي پیشوګې ډېرې زیاتې ورکوټي وي، تقریبا نیم انچ، او په مشکله په نظر راځي. د دې وجې نه ضروري ده چې تاسو د پیشوګې په ځای د پاڼو په نقصان نظر واچوئ. ستاسو د جوارو د فصل په پاڼو کې نری نری سوري وي، نو د دې مطلب دا دی چې ستاسو په فصل کې دا پیشوګې موجوده ده. د دې نه علاوه به تاسو ته بوره یعنی پوډر شان هم ښکاره کیږي. کله چې پیشوګې دومره غټه شي چې په نظر راتلی شي، نو په دې وخت کې د دې قابو کول مشکل شي. او هر کله چې د جوارو فصل په ګل راشي او وږې جوړېدل شروع شي، نو دا پیشوګې په وږې کې سوری وکي او وږې کې ننوځي. په دې حالت کې د دې قابو کول بالکل ناممکنه شي. دې وجنه خدا ده چې تاسو د خپل پټي د هغې وخت نه نگراني شروع کړئ کله نه چې فصل را زرغون شي. د فصل نگراني تر 15 فټو لوړوالي پورې مسلسل پکار ده. خو کله چې فصل 15 فټو ته ورسي یا فصل په ګل راشي، نو بیا فصل د نقصان نه بچ کول مشکل شي. دې وجنه په وخت نگراني ډیره ضروری ده. په فصل د سپری کولو نه پس پټي ته نه دي ننوتل پکار، ځکه چې دا ستاسو صحت ته نقصان رسولی شي. همیشه دپاره د زهرو سره ورکړی شوي هدایاتو باندې عمل کوئ، یا د زراعتو د ماهر په مشوره عمل کوئ چې کله تاسو خپل فصل ته د سپری نه پس دوباره داخلېدی شئ. کله چې تاسو د درې پاڼو او د شپږو پاڼو په عمر کې د فصل نگراني کوئ، نو په پټي کې د ډبلیو په شکل کې ګرځئ. د دې فایده دا ده چې تاسو د خپل فصل مختلف ځایونه په اسانه کتلی شئ. د نگرانۍ دپاره د خپل فصل د یو طرف نه 15 ګزه دننه نه پس ګرځېدل شروع کړئ. فصل کې د ډبلیو په شکل کې ګرځېدل شروع کړئ، او په 15 مختلف ځایونو کې ودرېږئ. د فصل اړخونه یا شروع والا لینونه پرېښودل پکار دي. په دې 15 مختلف ځایونو کې 10 یا 40 بوټي کتل پکار دي، او د لخکری پیشوګې نښې پکې کتل پکار دي. په هر یو د ودرېدو ځای کې د کتلې شوي بوټو شمار کول پکار دي، او خراب شوي بوټي هم شمارل پکار دي. داسې په ټولو 15 ځایونو کې کول پکار دي. د لومبي درې پاڼو په عمر کې لخکری پیشوګې په پاڼو کې نری نری سوري کوي، یا پاڼې ځای په ځای جال شي. په دې وخت کې تاسو لا پکار دی چې هوا تیغې وشمارئ کومو باندې چې پیشوګې لګېدلې وي. کچرې په هر لسو بوټو کې دوه بوټو باندې پیشوګې لګېدلې وي، نو تاسو له پکار دی چې د خپلې علاقې د زراعتو ماهرینو سره د زهرو استعمال لپاره مشوره وکړئ. د شپږو پاڼو په عمر کې تازه پاسنۍ درې یا څلور پاڼې د پیشوګې د حملې دپاره کتل پکار دي. د پیشوګې د حملې نښې دا دي چې تاسو به تازه نری سوري، جال یا بوره وینئ، او په ځینې حالاتو کې پیشوګې هم په نظر راتلی شي. په لسو یا شلو بوټو کې چې کوم بوټو باندې د پیشوګې تازه حمله شوي وي، نو د هغې بوټو شمارل ضروری دي. تاسو له پکار دي چې په پاڼه تازه نری نری سوري وګورئ. که چیرې په هر لسو بوټو کې څلور بوټو باندې پیشوګې لګېدلې وي، نو تاسو له پکار دي چې د خپلې علاقې د زراعتو ماهرینو سره د زهرو د سپری دپاره مشوره وکړئ. د دې پیشوګې د مخنیوي دپاره مختلفې طریقې په یو ځای استعمالول پکار دي. ستاسو د علاقې د زراعتو ماهرین تاسو له ښه مشوره درکولی شي چې کومې طریقې بهتری دي. دې نه علاوه داسې زهر استعمالول پکار دي
کوم چې فائدہ رسونکي حشراتو ته نقصان کم رسوي. کله چې تاسو فصل په وږي راشي نو بیا د دې پیشوګې مخنیوي ډیر ګران شي. د بهتر او ښه مخنیوي دپاره دې ځل د کرنه مخکې د علاقې د زراعتو ماهرینو سره یا بل تجربه کار کس سره رابطه وساتئ او د دې پیشوګې د مخنیوي طریقې ترې زده کړئ. یاد ساتئ همیشه دپاره د فصل نگرانی په وخت کوئ او د مخنیوي مختلفې طریقې په یوځای استعمالوئ.